بسم الله الرحمن الرحيم درنو محصلینو بیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ نن ورځ دی فائنانس مضمون په ارتباط باندې زموږ فوکس به په بزنس باندې وي چې بزنس څه ته وایي بزنس اکټیویټي کومې دي او ځکه مونږ دا فائنانس بزنس فائنانس مطالعه کوو چې د یو کاروبار فائنانس څنګه کیږي نو دې نه مخکې لومړی بحث مونږ فایل کوو له هیومن اکټیویټیز نه یا انسانی فعالیتونه معمولا انسان مختلف ډول فعالیتونه ترسره کوي ځینې به یې د ګټې په مورد وي ځینې به یې د ګټې په مورد نه وي بلکې غیر انتفاعي یا د ټولنې د خیر ښېګڼې لپاره به وي یا به یې اخروي یا به یې دنیوي مختلف ډول فعالیتونه انسان ترسره کوي نو هدف به یې مختلف وي یعنی که دې مادي اشیاو د ګټې په خاطر وي نو یو ډول فعالیت ده او که دې اخروي ګټې په خاطر باندې وي د آخرت د ګټې په خاطر وي یا د همدردي او د مینې محبت مختلف ډول انسان فعالیتونه ترسره کوي نو په مجموع کې مونږ داسې وایو چې هیومن اکټیویټي انساني فعالیتونه په دوو برخو ویشل کیږي یو یې اقتصادي یا تولیدي فعالیتونه دي اکنامکس یا پروډکټیو اکټیویټي دي بل یې نن اکنامکس دي یا نن پروډکټیو اکټیویټي دي اول راځو دې ته چې مونږ اقتصادي فعالیتونه تشریح کړو یا تولیدي فعالیتونه تشریح کړو نو دې برخه کې داسې وایو چې ټول هغه فعالیتونه ټولې هغه کړنې د انسان ټولې هغه د فعالیتونو مجموعه کوم چې د مادي ګټو د ترلاسه کولو په خاطر وي کوم چې د هغه په نتیجه کې انسان هدف دا وي چې مادیات ترلاسه کړي ګټه ترلاسه کړي او هدف یې دا وي چې د هغه په نتیجه کې ده ته یو څه داسې ترلاسه شي چې هغه په مادي لحاظ د ده هدف ګرځېدلی وي او دغه ډول فعالیتونه معمولا یو پروسس لري یو جریان لري په دې باندې به یو څه ترسره کیږي او هغه ترسره کول به هم معمولا که په کوچنۍ سطحه وي که په لویو سطحه وي هغه به هدف ګټه وي نو بنان یا به اجناس د هغه په نتیجه کې فعالیت په نتیجه کې ترلاسه کیږي یا به خدمات ترلاسه شوي وي خو هدف معمولا دلته د یوې داسې پروسې ترسره کول چې د هغه په نتیجه کې اجناسو خدمات ترلاسه او هدف یې د مفادو ترلاسه کول وي د مادیاتو مطلب کې وي دغه ډول ټول فعالیتونه د انسان لپاره اقتصادي یا تولیدي فعالیتونه بلل کیږي او د دې برعکس بیا هغه فعالیتونه چې هدف یې د دولت حاصلول نه وي د هغه نه هدف د مادیاتو یا د ګټې وټې خاطر نه ترسره کیږي او د دې نه به هدف دا وي چې یو انساني هغه په دې کې نغښتی وي حد ولري یعنی بینان یو همدردي دي انساني یا د بشري هغه د فکټور درلیدونکي وي یعنی په دې کې د محبت په خاطر ممکن دا وي د قرباني په خاطر ممکن دا وي د اخلاقو له نظره دا وڅېړل سي د یو غیر انتفاعي شکل سره چې هدف ګټه نه وي هدف تر مفاد نه وي بلکې د خیر ښېګڼې کار وي یا مثلا مونږ داسې هم وایو چې یو روحي سکون د هغه په نتیجه کې مثلا عبادت کول عبادت کول یو داسې فعالیت ده چې انساني فعالیت ده ولې هدف یې ګټه نه ده هدف یې مراد مادیات نه دي په دې سره هغه وظیفه او هغه وجیبه چې ده ته ورسپارل شوي وي هغه دنده هغه ترسره کیږي هغه عبادت ترسره کوي هغه الهي احکام چې دي هغه په ځان تطبیقوي یا مثلا موږ وایو له بې وزلو سره مرسته کول له بې کاره افرادو سره مرسته کول له غریبو افرادو سره مرسته د هغوی لاسنیوای کول دا ټول انساني فعالیتونه دي خو مګر هدف ترې مفاد نه دي اکنامکس اړخ نه لري بلکې نن اکنامکس یا نن پروډکټیو اکټیویټي بلل کیږي یا مثلا موږ وایو چې په ټولنه کې موږ تاسې سلام اچو یو فعالیت ده یا مثلا موږ د یو مریض پوښتنې ته ځو یو انساني فعالیت ده خو اقتصادي نه ده تولیدي نه ده بلکې غیر تولیدي فعالیت ده نو بنان
مجموع کې هیومن اکټیویټي په دوو برخو وویشلې، یو له هغې نه اقتصادي سو، بلې غیر اقتصادي سو، یا تولیدي او غیر تولیدي. زمونږ کار له غیر اقتصادي سره نه ده، مونږ اقتصاد اړخ ته راځو، اقتصادي بحث طرف ته مونږ تاسې ځو. دلته بیا اقتصادي فعالیتونه په دوو برخو ویشو، چې یوه برخه یې دا ده غیر کاروباری ده، او بله برخه یې چې ده اکاروباری ده. بیا مونږ وایو چې بیا غیر کاروباری سره مونږ کار نه لرو، بیا به کاروباری ته راځو، نه خپل هدف ته به ځان رسوو. نو یو یې د اقتصادي فعالیتونو برخه کاروباری سو، بله غیر کاروباری سره. اول غیر کاروباری ته راځو، دا به اول تشریح کړو، بیا به د خپلې برخې ته داخل سو. غیر کاروباری هم انساني فعالیتونه دي، دا هم هیومن اکټیویټي دي، خو شامل په اقتصادي کې دي. د دې نه به یو مادیات لاسته راځي، د دې نه به هدف د ګټې وټې لاسته راوړل وي، خو داسې فعالیتونه دي، داسې انساني فعالیتونه دي چې د هغه په نتیجه کې معاوضه یا بدل یا کوم دا فعالیت ترسره کوي، د هغه مقابل کې تاسو درکول کېږي. دا هغه معاوضه او دغه بدله به چې ده مخکې له مخکې تعین شوی وي، مخکې له مخکې دې اندازه معلومه وي، خو کاروبار نه سو ورته ویلی، کاروبار نه ده، بلکې غیر کاروباری به وي. مثلا یو ښه مثال زه وایم چې دولتي هغه مامورین، که دولتي مامورین یو فعالیت کوي، یو څه داسې اکټیویټیانې ترسره کوي، خو د دې معاوضه مخکې له مخکې تعین ده، مخکې له مخکې نه معلومه ده، مخکې له مخکې اندازه معاش معلوم ده چې دومره اندازه پیسې ماته لاسته راځي میاشتنی معاش. نو بینان دا یو کاروبار نه ده، یو کاروباری فعالیت نه ده، بلکې داسې ده یو غیر کاروباری فعالیت ده، نن بزنس اکټیویټیز یو ورته ویلی کېږي. او د دې هدف چې غیر کاروباری فعالیتونه د ګټې په خاطر به وي، خو ممکن دا ګټه داسې نه ده چې مخکې له مخکې تعین سوی وي، تعین نه وي. مثلا معلومات مونږ کاروبار کوو، د هغه په نتیجه کې مونږ ته څومره ګټه لاسته راځي، خطر به وي نه به وي، کمه او زیاته. ولې دلته دا شی نه ده، دلته معین ده، ټاکلې اندازه ده، مخکې له مخکې یو شورا او هغه معاش او دا ټول معلوم ده. یو صنعتي فابریکه کې یو کارمند کار کوي، هغه صنعتي فابریکه به یو کاروبار وي، خو دا د کارمند خپله فعالیت دا غیر کاروباری ده، د ده لپاره کاروبار نه ده، د ده لپاره خو معلوم معاش ده، معلومه اندازه هغه مزدوري ده چې ده ته ورکول کېږي، او دا مخکې له مخکې تعین شوي ټاکل شوي وي. دا ډول انساني فعالیتونه غیر کاروباری فعالیتونه بلل کېږي. دویمه برخه هغه کاروباری فعالیتونه دي چې زمونږ سره کار هم له همدې سره ده، او مونږ په همدې باندې فوکس هم کوو. دا مخکې مو څه څه ټول مې همدې لپاره وکړه. نو کاروباری فعالیتونه یا بزنس اکټیویټیانې دا نو د دې برعکس وه، هغه داسې چې دا ډول فعالیتونه کې مخکې له مخکې معاوضه یا ټاکلې اندازه د کاروبار چې ته کوي هغه تعین نه وي، معلوم نه وي، دغه معلومات نه کیږي. مثلا یو دهقان ده، یو دهقان دهقاني کوي، خو دا نه ده معلومه چې دی حاصل لاسته راوړي څومره به وي، څومره قیمت به خرڅي، ډېره ګټه به وکړي، لږ ګټه به وکړي، ډېر مقدار به وي، کم مقدار به وي، د دې معلومات نشته. خو دی د ځان لپاره دا کوم فعالیت چې کوي یا کوم اکټیویټیان چې ترسره کوي، د دې هدف مفاد دی، ګټه ده، د ګټې په خاطر باندې دی لګیا وي. یا مثلا یو صنعتکار ده، تولید کوي، یو فابریکه ده، تولید کوي. یا مثلا یو تجار ده، تجارت کوي، خرید و فروش کوي، اموال له مختلفو ځایونو راوړي او هغه ضرورت وړ ځایونو ته انتقالوي، رسوي. نو بینان دلته هم دا نه ده معلومه چې څومره ګټه به کېږي، تاوان به کېږي، خطر به څومره وي، زیات به وي، کم به وي، دغه ټول شیان نامعلوم دي. نو بینان دغه ډول فعالیتونه د
کاروباری فعالیتونو په نوم سره یادیږي. په دې کاروبار باندې لږ تمکیږ و، دې لپاره یو څه تعریفونه بزنس لپاره وایو. یو برخې ته زه ځم، دلته ما یو ځای برابر کړي. کاروبار یا بزنس شي ته وایي؟ معمولا لغوي لحاظ سره خو کاروبار د شغل په معنا سره ده، د دندې په معنا سره ده، د مشغولیت په معنا سره ده، د ادبیاتو له لحاظه. خو عام شکل سره داسې وایو چې ټول هغه فعالیتونه چې د اجناسو خدماتو تولید او توزیع پورې اړه ولري او د هغه هدف د ګټې لاسته راوړل وي، او دغه فعالیتونه داسې فعالیتونه وي چې هغه قانوني وي، جواز لرونکي وي، یعنی په هغه باندې کوم محرمیت نه وي، د هغې ټولنې د مذهب او کلتور او فرهنګ او ټولو قوانینو وضعي قوانینو مطابق وي، بنان هغه موږ کاروبار بللی سو. هدف د هغه نه شی وي، ګټه وي، دوامدار ډول ترسره کوي. مثلا نو دلته یو شمېر علما دي، هغوی تعریفونه کړي دي د بزنس لپاره. همدغه فعالیتونه د بزنس اکټیویټي دي. مثلا ال ایچ هینی د عالم تعریف کړی ده چې کاروبار بزنس د انساني فعالیت څخه عبارت دی چې د اجتماعي د اماده کولو، یعنې تحیه کولو یا ترلاسه کولو لپاره د اخیستلو خرڅولو په ذریعه سره ترسره کیږي. انساني فعالیت ته مخکې مو وویل هیومن اکټیویټي ده، بیا په هغې کې اقتصادي ده، او داسې هیومن اکټیویټي ده چې د شتمنۍ د اماده کولو نو هدف همغه وګوره، هغه سو مادیات سو مادي اړخ ولاره، او د هغه مادي اړخ داسې لاسته راوړي چې مختلف ډول اجناس یو ځای نه بل ځای ته وړي، د اخیستلو خرڅولو په ذریعه سره دا کار ترسره کوي. دویم یو بل عالم، دوه عالمان دي، دوی دا تعریف کړی ده چې کاروبار د هغه فعالیت څخه عبارت دی چې اجناس او خدمات کوم چې د یو ټولنې غړي ورته ضرورت لري جوړوي او توضیح کوي، او د ټولنې غړي د هغه اجناس خواهش اخیستلو او د هغه په مقابل کې د قیمت تادې کولو توانۍ لري. نو مینان دلته ډېر پراخ ډول سره دغه بزنس تعریف کړي چې بزنس فعالیت ده. فعالیت کې داسې ده چې یا به اجناس تولیدیږي، پروسس کېږي، یا به خدمات تولیدیږي، او دا په دې چا لپاره کېږي څوک چې ضرورت لري، یوې ته به توضیح کېږي، انتقال کېږي به، او یوې د دې اجناسو خواهش لري، ضرورت لري د اخیستلو، مقابل کې بیا د تادیې د قیمت تادیه کولو توانایي وړتیا لري. نو بینان دا مجموع کې یو کاروبار یا بزنس ورته ویلی شو. یا هغه د آر این اون په نوم سره عالم د دین تعریف کړی ده چې کاروبار د هغه ټول تجارتي او صنعتي فعالیتونو څخه عبارت دی کوم چې د ګټې ترلاسه کولو لپاره خلکو ته د اجناسو خدمات تحیه کوي. مجموع کې ټول د تعریفونه د بزنس لپاره، تجارت لپاره درست دي، کامل دي. موږ راځو بېرته خپل دې اړخ ته. بزنس لنډ داسې وایو چې کاروباري فعالیتونه یا بزنس اکټیویټي هغه فعالیتونه دي کوم چې دا خصوصیت ولري. اول دا چې د اجناسو خدماتو معامله به کېږي، په دې کې به ډیل ترسره کیږي، معامله به ترسره کیږي د اجناسو د خدماتو د چی په مقابل کې، د یوې تادیې په مقابل کې، د پیسو د هغه د قیمت تادیې په مقابل کې. دویم خصوصیت به دا وي چې اقتصادي فعالیت وي، دا به د ګټې په خاطر وي، دا به یو داسې پروسه وي، داسې یو تولیدي جریان به وي چې د هغه په نتیجه کې تولید او توزیع رامنځته کیږي، یو هدف په دې هغه نه ګټه وي. د شخصي مصرف لپاره ګوره فعالیت ترسره کول کاروبار نه ده، که څوک فابریکه د خپل کور لپاره مثلا جوړه کی هم دا بزنس کې نه راځي، شخصي مصرف لپاره یې کوي، ولې که په خرڅلاوی رسوي او د هغه نه ګټه لاسته راځي، هغه د تولید او توزیع دغه پروسې پکې مراد کیږي، نو بنان هغه بیا بزنس بلل کیږي. بل خصوصیت به د کاروبار دا وي چې د معاملاتو سلسله به مراد وي، سیریز، دغه سلسله کراتو مراتو به دا کیږي. یو ځل فعالیت ترسره کول کاروبار نه بلل کیږي، بلکې دا به خپل شغل ګڼلی، دا به خپله وظیفه ګڼلی، او دا به په دوامدار شکل ترسره کوي، او یو سلسله به دی وي. بل خصوصیت د کاروبار لپاره ګټه ده، هدف خو ګټه وي، موږ خو ګټه لاسته راوړو، که تاوان وسیم داسې نه داسې وایس کاروبار نه ده، خو لومړنۍ توقع د دوی د کاروبار نه دا وي چې باید ګټه لاسته راوړي. بل خصوصیت دا ده په کاروبار کې چې د خطر موجود وي، د خطر نامینوالی
او عناصر موجود وي، ممکن خطر وي، ممکن خطر زیات وي، ممکن کم وي، ریسک د درجه لوړوالی ټیټوالی، خو دا خصوصیت د خطر کې موجود وي. بل دا چې سرمایه ته پکې اړتیا وي، یو خصوصیت ده. کاروبار چې کړته پر مخ بیایي، بزنس مخ بیایي، حتما سرمایه ته اړتیا ده، پانګې ته اړتیا ده. پانګې تحلیل لپاره تمویل مضمون موږ مطالعه کوو چې دا تمویل فاینانس څنګه اوسي، کوم ځایونه اوسي، کوم منابعونه اوسي، څنګه منیجمنت کی. نو بنا یو خصوصیت، بل هم د سرمایه ضرورت ده. یو بل خصوصیت د کاروبار لپاره مثلا موږ تاسې د افادي خلق کول یا د افادي پیدایښت هم کولای شو. په کاروبار کې افاده خلق کیږي، افاده ګټه، یوټیلیټي یا تسکین. مثلا یو جنس موږ خام مواد دي، دا موږ بدلو په کار تمام موادو، په نیمکاره او بالاخره په کار تمام موادو. نو دلته دا د یو افاده رامنځته سوله، د څه شي د تولیدي پروسس په نتیجه کې یو داسې ګټه رامنځته سوله چې هغه جنس په بل داسې جنس واوښت چې هغه اوس موږ د استفادې وړ ده، د هغه نه کار اخلو، د هغه نه استفاده کوو. بل مثلا وایو چې د ځای په لحاظ افاده، مثلا یو تجار له هند نه اموال راوړي یا له دوبۍ نه یا له امریکا نه اموال راوړي افغانستان ته راواردوي، نو هغه د ځای په لحاظ یوه افاده رامنځته کړه. د هغه ځای چې دغه جنس را صادر سه او دلته راوړل سه، دلته راوارد سه، نو بنا دغه د ځای په لحاظ یو افاده وه، یوه ګټه وه چې رامنځته کړه. او دا چا رامنځته کړه؟ د کاروبار رامنځته کړه، د تجارت رامنځته کړله. نو بنا موږ په بزنس کې داسې وایو چې دغه خصوصیات چې ولري، نما چې وویل اجناسو خدماتو معامله او پته کې ترسره کیږي، اقتصادي فعالیت لرونکي به وي، د شخصي مصرف لپاره به نه وي، معاملاتو سلسله باید مراد سي، څو ځلې باید دا وسي، او خپل شغل وظیفه باید دا وګڼل سي، هدف ترې ګټه وي، خطر پکې موجود وي، یا لوړ یا ټیټ یا نه وي موجود. مثلا خطر ریسک هغه کوي له منځه وړي، مثلا خطر مخنیوي. مثلا موږ بیمه وایو، مخته بیا راځي کامرس کې بیا دا وایو، نو بیمه راځي، موږ اجناس بیمه کوو، خطر له منځه وړو، خو که بیمه یې نه کړو ممکن د خطر سره مخامخ شو. نو داسې وایو چې دغه خصوصیات چې ولري هغه کاروبار بلل کیږي. او یو څه نور داسې خصوصیات وایو چې که دغه فعالیتونه وي، دې ته کاروبار نه سو ویلی موږ تاسې. مثلا اجتماعي خدماتو فعالیتونه، که موږ ټولنیز خدمات، اجتماعي خدمات، ځینې فعالیتونه ترسره کیږي، غیر انتفاعي مختلف ډول، تاسې سازمانونه او موسسې ګوري چې هغه غیر انتفاعي دي، ګټې په خاطر نه دي، بلکې د ټولنې د هوساینې، د ټولنې د رفاه په خاطر باندې، د ټولنې د خلکو ته د خدماتو په خاطر باندې. یا مثلا پوهنتونونه وګورئ، خو دولتي پوهنتونونه، دا ټول یو غیر انتفاعي ادارې دي، دوی هدف مفاد نه ده. نو دا ډول ادارو ته که څه هم تمویل هم کیږي، که څه هم پانګه اچونه هم کیږي، که څه هم تجهیزاتو مختلف ډول بشري او مالي او فزیکي منابعو ته اړتیا لري او دا موجود وي، یا مثلا روغتونونه، خو دې ته کاروبار نه سو ویلی. دا کاروبار نه دی، دې هدف مفاد نه دی، دې هدف ګټې لاسته راوړل نه دي، بلکې دا ټولنیزو خدماتو په خاطر ترسره کیږي. یا که د شخصي مصرف لپاره ځینې فعالیتونه ترسره کیږي، دې ته هم کاروبار نه سو ویلی. یا مثلا که مذهبي او کلتوري ځینې فعالیتونه وي، دې ته هم کاروبار نه سو ویلی. او یا مثلا داسې وایي چې غیر قانوني فعالیت به وي، انساني فعالیت به وي، اقتصادي فعالیت به وي، خو غیر قانوني به وي، دغه هیواد د قوانینو مطابق به نه وي، دغه سره په ټکر کې وي. مثلا زه یو مثال ووایم، زموږ هیواد کې بدبختانه دا زیات دي، موږ تاسې مثلا دغه مخدره توکي د دغو څوک تولید کوي، کرکیله یې کوي، که نه مثلا بیا هغه څوک انتقالوي، دغه وړل راوړل یو ځای نه بل ځای ته، که څه هم په دې کې به ډېره لوړه ګټه، ډېر لوړ عاید به دوی لاسته راوړي، دي نه عاید سطحه به یې لوړه شي، ګټه به ترې حاصله کړي. خو دا فعالیت که ځان د شغل لپاره هم وګرځي او دوامدار هم دا کار کوي، همدا یې خپله وظیفه او دنده ګرځولي، خو موږ ورته کاروباري فعالیت نه سو ویلی. کاروبار هیڅ بزنس دې ته نه سو ویلی، او ځکه چې دا د قانون سره په ټکر کې ده، د اسلام سره مثلا په ټکر کې ده. دا شی اسلام حرام ګرځولي، نو بنا دا خو د اسلامي مقدساتو سره په ټکر کې ده، د
بنان قوانینو سره مړه ډول په ټکر کې ده نو بنان دا دې ته کاروبار نشو ویلی. یو خصوصیت د کاروبار دا ده چې دا باید د قوانینو مطابق وي، هغه قوانین اسلامي شریعت قوانین دي، د یو دولت د یو هیواد وضعي قوانین اساسي قوانینو سره د نورو وضعي قوانینو سره باید په ټکر کې نه وي. او دغه ډول فعالیت ته بنا که ګټه هم وي کې موږ کاروبار نشو ویلی. یا یو بل مثال زه درته ووایم د ټولنې پورې مربوط، مثلا په افغانستان کې د شرابو تولید که نه، که دلته د شرابو د تولید فابریکه جوړه سي، شراب خو په اسلام کې حرام دي، ناروا دي، که څه هم ګټه به ولري، یو تولیدي فعالیت به وي، پروسس به وي، او دې په نظر کې په مختلف ډول کارمندان او مختلف ډول منابع ترکیب سوي وي، خو دا زموږ د اسلامي قوانینو او زموږ د وضعي قوانینو خلاف ده بنان کاروبار نه ده. خو همدغه فعالیت، همدغه د شرابو تولید که مثلا په کفري هیوادونو کې وښیو، مختلف کوم کفري هیوادونو کې دا مثلا په برتانیا کې دا فابریکه جوړیږي، هغوی لپاره دا روا ده، د هغوی لپاره دا مشروع ده، د هغوی لپاره دا کاروبار بلل کیږي، ځکه د هغوی په دین او مذهب او په هغو قوانینو کې دې ته جواز سوی ده، دا یو کاروبار منلی سو. خو زموږ په ټولنه، زموږ په هیواد کې دې ته کاروبار نشو ویلی. نو خدای دې وکړي په کاروبار هم فکر خلاص سوی وي. راځو کاروبار ته، چې کاروبار اوس کوم ډولونه لري. کاروبار په دوو برخو ویشل کیږي. یوې برخې ته صنعت وایي، انډسټري وایي، او بلې برخې ته سیده کامرس یا بشپړه سوداګري وایي. صنعت مجموع کې د کاروبار هغه فعالیت د کوم چې د هغه په نتیجه کې ابتدایي مواد، خام مواد هغه استخراج کیږي، په هغه باندې پروسس کیږي، په هغه باندې عملیه ترسره کیږي، او بالاخره کار تمام موادو بندیږي او مستهلک یا مصرف کوونکي ته انتقال کیږي. دې ته صنعت وایي. مختلف ډول صنعتونه موږ مثلا لرو، استخراج صنعت کوو یا پخپله اجناس تولیدو مختلف ډول سره. صنعت بیا په دوو برخو ویشل کیږي، یو ابتدایي صنعت ده، یو ثانوي ده. ابتدایي هغه لومړني موادو استخراج ده، مثلا موږ د مس عینکو کان د لوګر ولایت مثال ورکوو، لومړنی استخراج د مسو کیږي، دا ابتدایي صنعت ده. د چین یوې کمپنۍ سره قرارداد سوی او هغه لومړني مواد دا را استخراجوي، ابتدایي کار ده په صنعت کې. خو کله که دا مس استخراج سي او د هغه نه مختلف ډول بیا د مسو لوښي جوړیږي، یا مثلا مختلف ډول سیمونه جوړیږي، په هغه پروسس کیږي، مختلف ډول مواد د هغه نه جوړیږي، نو دا بیا یو ثانوي یا دوهمي صنعت برخه ده. همدا ډول سره کاروبار یو برخه مو وویل چې کامرس ده، بشپړه سوداګري ده. بشپړه سوداګري بیا په دوو برخو ویشل کیږي. کامرس چې یو ته تجارت وایي، او بل ته سې ده تجارت معاونین وایي، یا د تجارت مرستیالان. یو ټریډ سه، یو ایډ ټو ټریډ سه، ایډ ټو ټریډ. دا دوه برخې لري. په تجارت کې سې ده، د تجارت برخه کې موږ وایو چې تجارت په مجموع کې د اجناسو خدماتو اخیستلو، خرڅولو، یو ځای نه بل ځای ته انتقال دې سره کار لري، یا اجناسو تبادله پکې ترسره کیږي. دا ډول تبادله ترسره کیږي چې د مولد نه تر مستهلکه پورې، د تولیدونکي نه تر مصرف کوونکي پورې دغه رابطه ایني ترمنځ سیړي، د اجناسو تبادله پکې سره کیږي. او دا بیا موږ په دوه برخو باندې ویشو، یو داخلي تجارت او بل یې خارجي تجارت. داخلي تجارت د هیواد په داخل کې، هوم ټریډ، د هیواد د سرحداتو په داخل کې، چې هغه یو د پرچون فروش په شکل سره ریټایل، او بل د هول سیلر په شکل یا عمده فروش په شکل سره ترسره کیږي، چې اول عمده فروش ته راځي، عمده فروش بیا پرچون فروش ته وکړي، پرچون فروش بالاخره مستهلکینو ته، مشتریانو ته انتقالوي. خارجي تجارت بیا په دوه ډوله ویشو. خارجي تجارت چې یو اکسپورټ دي، صادرات دي، بل امپورټ یا واردات دي. نو
کوم اجناس چې موږ هیواد کې د خپل داخلي ضرورتونو د رفع نه اضافه وي او داخل کې تقاضا مشبوع وي، هغه اجناس موږ خارج ته صادروو، بل هیواد ته یې لیږو. د هغه په مقابل کې موږ ته خارجي اسعار لاسته راځي، او کوم اجناس چې موږ ورته اړتیا لرو موږ یې نشو تولیدولی، یا مثلا که موږ یې تولیدولی هم سو خو بل هیواد کې هغه موږ ته ارزانه تمامېږي چې هغه ځای نه انتقال کړو، بیا نو هغه امپورټ کوو، هغه د نړیوال اقتصاد په تیوریانو کې بیا به دا انشاءالله ووایي. د ډیوډ ریکارډو تیوري او د ادم سمیت تیوري، د مطلق نسبي مزیت تیوري، یعنې هغه کې بیا دا شی مطالعه کوو. د تادیاتو بیلانس چې د صادراتو وارداتو بیلانس ده، دا مطالعه کېږي. نو بنا تجارت په دوه برخو وویشل سي، موږ د هغې سره کار نه لرو، هغه به د نړیوال اقتصاد مربوط موضوعات دي، درېیم سن کې به تاسو انشاءالله ولولئ. بل موږ د کامرس دوه برخې وویل چې یو یې تجارت څه ټریډ څه، بل یې ایډ ټو ټریډ ده. تجارت خو بغیر د ایډ ټو ټریډ نه ترسره کېږي نه. تجارت لپاره د تجارت معاونین دي، د تجارت مرستیالان دي، چې دا دواړه تجارت او د تجارت معاونین یا مرستیالان سره یو ځای کېږي. دوی خپل منځ کې دواړه د یو ځای والي نه بیا کامرس جوړېږي، او کامرس بیا چې د صنعت سره یو ځای شي د دواړو نه بیا بزنس جوړېږي. دواړو ته بزنس ویلای شو. مثلا یو جنس صنعت اوسه، اوس دا صنعت اوسه، نو دا صنعت خو به ته دا خو به انتقالوي که نه، دا به په خرڅلاو رسوي یو ځای نه بل ځای ته. نو بنا ته مجبور یې کامرس ورسره مطالعه کړي، ځکه کامرس به تجارت دا وظیفه ترسره کړي، د اجناسو تبادلې وظیفه به دا تجارت ترسره کړي. تا خو دلته تولید کړه، په امریکا دې جوړه کړه، صنعت دې وکړه، خو دا خو به مستحرک ته رسوي. مستحرک ته رسولی چې شي کوي، خو تجارت کوي، تجاران دا کوي، دا اجناس د هغه ځای نه راوړي او تا ته انتقالوي، تا ته یې رسوي، ستا اړتیا برابر کوي. اوس دا تجارت هم بغیر له تجارت معاونینو نه، د دې مرستیالانو نه بغیر امکان نه لري. دا ورسره شامل وي، دا به دې سره معاونیت کوي، دا به دې سره مرستیال ګرځي، او بالاخره به دغه بشپړه سوداګري یا کامرس رامنځته کېږي. مثلا موږ دلته تجارت معاونینو کې بینکینګ وایو. که ته تجارت کوې، که ته سوداګري کوې، نو بینکینګ یا بانکونه په دې کې دخیل دي، بانکونه په دې کې شامل دي. مثلا ته خارجي تجارت، یو خارجي تجار ده، یو هیواد نه یو اجناس راواردوي، یا موږ صادروو بل هیواد ته، نو لیټر آف بینک، لیټر آف کریډیټ، هغه لیټر آف ډیبیټ، مثلا بینکونه د دې هیواد او د هغه مربوطه هیواد بینکونه خپل منځ کې څه ډول اړیکه لري، څه ډول خدمات ترسره کوي. یا تجارت لپاره مثلا وایو چې بانکونه د دوی لپاره څه مرسته کولای شي، یا دوی ته پیسې په قرض مثلا ورکوي، هغه د سرمایه ګذاري په خاطر استفاده کوي ترې. نو بینام بینک تجارت لپاره یو مرستیال کېدلی شي. همدا ډول سره ترانسپورټیشن، ترانسپورټیشن دا د تجارت لپاره یو معاون ده. اجناس دې واخیست، اوس دا د مولد نه مستحلک ته رسوي، مجبور یې د ترانسپورټیشن وکړي، دا انتقال کړي. او په انتقال کې مثلا ما رسک خبره مخکې ما تاسو ته کړې وه، د دې انشورنس کې د بیمه کوي، بیمه کوي یا مال بیمه کوي. نو بینام دا د تجارت سره یو مرستیال ده، یو کومک کوونکی ده، یو معاون ده. یا مثلا ته خپل تجارت ته پراخوالی ورکوي، تولید خرڅلاو مقدار کې زیاتوالی راولي، اډورټایزمنټ به نه کوي، دې به اشتهارات به نه کوي، مختلفو لارو نه به دې اډورټایزمنټ کوي. یا خو اجناس تا راوړل، را انتقال دې کړه، مثلا هغه خو په یو ځل ټول نه خرڅېږي، هغه به ته ویر هاوسینګ کوي، هغه به ته ګودام کوي، ګودام کې به یې ساتي، ضرورت مطابق به ته هغه عرضه کوي او هغه په خرڅلاو باندې رسیږي. بنا دغه ټول شیان د تجارت سره معاونین دي، مرستیالان دي، او دا به کامرس رامنځته کړي، او کامرس چې بیا صنعت سره صنعتي شیان ورسیږي مستحلک ته، له دې لارې نه هغه بیا څه شی کړي. دا ډول فعالیتونه ته موږ بزنس اکټیویټي یا کاروباري فعالیتونه وایو. نو خدای دې وکړي تر څو لومړی بزنس باندې پوه شوي، د بزنس په مفهوم پوه شوي، په دې مختلفو ډولونو پوه شوي، دې نه وروسته موږ تاسې په فاینانس باندې خبرې کولای شو، ځکه چې بزنس به وپېژنده، اوس به موږ فاینانس باندې بحث کوو، او راتلونکي لکچر به انشاءالله فاینانس باندې وي. که کومه پوښتنه وي، ستونزه وي، ما ته یې مته پرېږدئ، انشاءالله زه په وخت باندې ځواب درته ووایم.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.